زما دماغو کې فکرونه ګرځي، د شاعرۍ پکې لفظونه ګرځي. زه لا شاعر ځان ته ویلی نشم، ځکه چې دلته غټ غټ غرونه ګرځي. هسې نه شمه بې ادب د ادب، هسې نه شمه بې ادب د ادب. دا مجسم چې ادبونه ګرځي، او زما د سیمې بلبلان شاعران، زما د سیمې بلبلان شاعران. ورپسې تل چې چمنونه ګرځي، د ادب شان کې ګستاخی مه کوه، د ادب شان کې ګستاخی مه کوه. د ادب لوی لوی مشالونه ګرځي، او فرمانه ته خو پرونی بچی په دې میدان کې ستا نیکونه ګرځي. فرمانه ته خو پرونی بچی په دې میدان کې ستا نیکونه ګرځي، او ستا خونو خونو خونونو شاعري، ستا خونو خونو خونونو شاعري. په دې پسې دې لعنتونه ګرځي، ښکاري دنیا لیونۍ کړی یې ته، ښکاري دنیا لیونۍ کړی یې ته. ستا په خوبونو کې نوټونه ګرځي، او د دلبر یو خبره یاد وساته، د دلبر یو خبره یاد وساته، لیوانو سپو پسې سوټونه ګرځي.